ورځو په پروګرام کې را سره تکړه نوښتګر شاعر بدري تکل صاحب دی. بدري تکل صاحب د نیکمرغه کوچني اختر مبارکي درته وایو. په پروګرام کې درته ډېر زیات ښه راغلاست وایو. ستړی مه شئ. تاسو ستړي مه شئ نثار صاحب او د دې ټولې غونډې د دې ټول بانډار ګډونوالو او برخوالو ته د نیکمرغه کوچني اختر مبارکي وړاندې کوم او الله تعالی دې دغه اختر زموږ ستاسو د ټول ملت او د ټول اسلامي امت د خوښۍ اختر وګرځوي. ډېره زیاته مننه. ورځو ښایي یو څو شعرونه به راته ووایې، مسلسل څو غزلونه درڅخه اورو. لا څومره وخت ستا د وصال پاتې دی، دغه یو سوال دی چې محال پاتې دی. ستا د دوو سترګو د دیدن نیستي ده چې کور او کلی له بلال پاتې دی. ډېر عالي، ماشاءالله. او د زړه انګړ ته مې ښامار نه راځي، ورپکې ستا د مخ مشال پاتې دی. د مجنون عشق سړی څه ووایي، د مجنون عشق هسې مثال پاتې دی. ډېر عالي، ماشاءالله. او د مجنون عشق سړی څه ووایي، د مجنون عشق هسې مثال پاتې دی. ته چې روان شوې د ابد په سفر، ما سره ستا د لاس دسمال پاتې دی. او ته چې روان شوې د ابد په سفر، ما سره ستا د لاس دسمال پاتې دی. او زه در لوګی شوم ته مې وپاللې، پر زنه خال پر سر د شال پاتې دی. او د ښار ماحول مې بیخي نه دی خوښ، مزاج مې اوس لا کلیوال پاتې دی. او تا که هر څومره یارانې پیدا کړې، بدري تکل د انډیوال پاتې دی. وای ډېرې هستۍ د خواهشات لوړ کړل، ډېرې هستۍ د خواهشات لوړ کړل، ځکه د ورو په ورو لغات لوړ کړل. او له تا قربان شم د غربت زندګۍ، تا مې بیخي ډېر درجات لوړ کړل. او زه چې ټیټ سر له تا اتا مخلمه، پر ما دې څومره احسانات لوړ کړل. او د سوال پټۍ له شونډو مه خوځوه، له خپلې خولې دې برکات لوړ کړل. ځینې له خپله ډاډه برندې سترګې، ځینې پر موږ د خان خیرات لوړ کړل. او ځینې له خپله ډاډه برندې سترګې، ځینې پر موږ د خان خیرات لوړ کړل. له خاورو جوړه د ادم زویکیه، ولې په څه دې حرکات لوړ کړل. او د هغه ستر ذات و عظیم دربار ته، زما پرښتو زما مناجات لوړ کړل. او بدري تکل چې ستا خنجر وخوړم، لیونی درد مې کرامات لوړ کړل. ډېر عالي، ماشاءالله. بدري تکل چې ستا خنجر وخوړم، لیونی درد مې کرامات لوړ کړل. یو شعر بله ووایم، ده چونکې دا موږ ستاسو د وطن اختر ده، خو د مسلمانانو خو داسې دي لکه یو بدن یو وجود. نو موږ ستاسو د یو مسلمان وجود پر بدن باندې نن د کفارو او یهودو له طرفه سخت ظلمونه روان دي، چې هغه تاسو ټول خبر یاست. د غزې تړانګ یا د په اصطلاح د فلسطین مظلوم ولس ده. نو هغو ته ما یو شعر لیکلی دی، هغه به هم دلته ووایو، تاسو اجازه وي. وایي د دې ځمکې له کورې به څه کیسه که، د عرب له جزیرې به څه کیسه که، چې ماشوم د فلسطین الله ته ورشي، د بمبار غزې به څه کیسه که. د دې ځمکې له کورې به څه کیسه که، د عرب له جزیرې به څه کیسه که، چې ماشوم د فلسطین الله ته ورشي، د بمبار غزې به څه کیسه که. او مسلمان پاچا په خوب باندې ویده و، زمونږ پر ننګ د یو کافر د ځواب نه و. د یهودو له بې رحمه ګزار لاندې، سره ګډ مو ځکه خاورې او ماغزه و. او وی پر عقل پردې د خواهشاتو، دام کې ګیر و د دنیا د مادیاتو، د زړه سترګې یړندې فکر یې شل و، پوروړي و د خپلو احساساتو. په یو لاس کې سیخ کباب، بل کې شراب و، روږدې شوي په سرود رقص او رباب و. د کافر سوري ته ټیټ سرونه ناست و، تش په نوم نه د حساب نه د کتاب و. ای زموږ د بیت الله او اقصی ربه، په نړۍ کې د هر څه او هر چا ربه، دا ویده امت په خپل قدرت بیدار کړه. ستا قربان شمه زما او زما ربه، له فارس یو سلمان ته ضرورت دی، د بلال د خولې اذان ته ضرورت دی. بیا د وخت ابرهه تاو دی، له کعبې نه ابابلو د اسمان ته ضرورت دی. او مسلمان پر یو لور او یو هدف کړي، ورنه جوړ بیرته واحد او مضبوط صف کړي. د خیبر او د حنین یاد را تازه کړي، بیا پتلیز مسرمات د زړه صدف کړي.
او خیر کنن مو ایوبیا او ابدال نشته عمر نشته منصور نشته جلال نشته د امت هیلې عصري د دین سراغه د امت هیلې عصري د دین سراجه ځوان ستا خو په سیالي کې بل سیال نشته او کسپاره د اسو تلل د اقصا لور ته چې بیا او کسپاره د اسو تلل د اقصا لور ته چې پاته نشي بیا ګوره پیغور ته دی غزا ته یو بدري تکل پکار دی چې شهید او یا غازی راشي خپل کور ته واه ډیر عالی ماشاءالله دی غزا ته یو بدري تکل پکار دی چې شهید او یا غازی راشي خپل کور ته دی غزا ته یو بدري تکل پکار دی چې شهید او یا غازی راشي خپل کور ته ډیره زیاته مننه